او دا اخلاق او پمنس کی دا تضاد یا دا لریواله دا پکار دې ختم کړی شي دا غیر لپاره پکار دې چې موږ د اخلاق او درس او ایو د اخلاق او مطالعه او کو خپل شب روز باندې خپل ناس تپاست باندې مونږه غور فکر کو چې آیا دا څه خونه ده چې مونږه عبادتونه هم کوو مونږونه هم کوو لیکن د مونږ چې کوم مقصد دی د روزې چې کوم مقصد دی د زکات او د صدقې چې کوم مقصد دی د حج چې کوم مقصد دی یا د غیره تاسو د آوټپوټ وایو چې هغه نه کوم شی مونږ ته حاصلېدل پکار دي نتیجه هغه مونږ ته نه ملایږي نو څه فایده شو تا بوټي کرلې دی او اوبه ولم ورکړي او ځان تیم کړی باغ دینار کړی او پای کې میونه کېږي نو څه فایده شو پیغمبر علیه السلام فرمای والله لا یؤمن والله لا یؤمن یو دبری حدیث به وای په اخر کې والله لا یؤمن درې پیرې وای هغه سړی مؤمن نه دی هغه سړی مؤمن نه دی هغه سړی مؤمن نه دی قیل من یا رسول الله وای چاوې ای دا الله رسوله څوک مؤمن نه دی قال وی فرمایل من لا یامن جاره بوائقه د کم کس د تکلیفونو نه د کم کس د شر نه چې دا غاونډي محفوظ نه وي دغه په گاون کې چې کوم خلک دي کاغه دکان گاون دی کاغه په کلاس کې په ډیسک باندې چې کوم کس ناشته دا گاون دی کاغه په بس کې سفر کوي دا گاون دی کاغه په کور کې اوسېږي دا چم گاون دی دی مؤمن نه دی ځکه چې دا خلک د نه په شر کې دي درې پیغمبر نه څنګه ضروري خبره شو دی وی خدای ذکر د پیغمبر علیه السلام په مخ کې وشو او وای دا ډیر موږ گزاره دا او ډیر تاجود گزاره دا او ډیر نه کې خزه دا ولیکن دا چې گاونډیان تی په پختو کې ووای په ور کې ولاړ دي نو پیغمبر علیه السلام وی هي فنار فورن دا جهنم ته ځي یو بل خزه دا ډیر تاجود گزاره نه دا ډیر ځتی لیکن گاونډیان تی خوشاله دي خلک تی خوشاله دي هي فی الجنه پیغمبر علیه السلام فورن وای دا په جنت کې کوم راه خبر دینه مطلب هرگز دا نه دی چې مونږ منځونو ته نه منځونه په خپل دی د مونږ چې صحیح مونږ کې هغه پتا کې د اخلاق را پیدا کوي او بل ځکه فرمایي بخاری شریف حدیث دی هغه هم ان شر الناس منزله يوم عند الله يوم القيامه د طول نبترین مقام د الله په نزد په قیامت پر ورځ باندې ورچای ما يتركه الناس لاتقاء فحشه چې خلق درکې داغه د فحش ګوې د وجنا داغه د خراب خلې د وجنا داغه د رزیلی او ډیری یعنی پکې جبې د وژنه خلک کوشش کوي چې دا غسره ناس پاس ناس تپاستونه کې دا غسره لین دینونه کې دا غنه یریږي دی به د قیامت پر ورځ د ټول نه بدترین مقامي او بل ځکه پیغمبر اسلام بخاری شریف حدیث دام فرمایي چې د ایمان د او یو نه زیات شعبې دي د ایمان د او یو نه زیات درجی دي د ټول نه اوره درجه قول لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا او د ټول نه اغه اخیر درجه اماته الاذى عن الطريق دلارنه تکلیف ده شی لري کول شاته مصیبت تکلیف رسای هغه شی دلارنه لري کول نن موږ وګورو ګاډی مو په کوم ځای کې پارک کو د ګاډو حالت زموږ سره اره نن باندې موږ سمره ګوتی خو دي ډوډۍ سمره خوراو خزلی چرته ګیلو د نالو زموږ په حال دی تکلیف خلکو ته موږ سمره ورکو دا یو یو شی دی به حساب کیږي ټول نه بدترین یعنی خو دا خخ لغ داری چې هغه شی چې هغه تکلیف را سي هغه لري کې او دا شان هغه حدیث تاسو ټول او اوریدلی چې په کوم کې پیغمبر اسلام تاسو کوي چې مفلس څوک دی بنکرپ څوک دی څوک مفلس دی غریب دی فقیر دی صحابه ورته وي هغه کس چې دا هغه سره سپین او سره سپین نه دا تر مال زر نه دا سره پیسې نه مال سره نه پیغمبر اسلام وینا زماده امت مفلس او غریب حقیقت کی غریب کس هغه دی چې د قیامت پر ورځ براشي ډیر شي حجونه به کړی ډیر شي زکاتونه به ورکړي ډیر شي عبادتونه به کړی عبادت به ډیر کړی لیکن په دې به ظلم کړی د ځمکه به نیولې ته به کنزل کړی مطلب اخلاق به خني د عبادت او د اخلاق په منځ کې به تضاد وي د عبادت او د اخلاق د عبادت په وجه بردا اخلاق او تربيت نه شوي د عبادت او مقصد په ذهن کې نه کېنواله نو څه چل بوشي خلک به ټول په لاین کې په قطار کې ولاړ وي او د ځاغه نه کې چې غورنو اغه به یو یو راغستی کیږي او په خلکو به تقسیمیږي تر دې چې د خلکو د ټول نه کېبه ختم شي او خلک بل بیا هم باقی وي نو بیا باندې چې دا غو غناهونه برا واغستی شي د په وګو باندې مبارکړيږي بارکړيږي بارکړيږي تر دې چې د غناهونه به دومره زیات شي چې د حد درجه او ثم طرح فی النار او بیا به د جهنم ته ځلاندې وګزار شي الله دې زموږ ټول حفاظت وکي عبادت درته کې هیڅ فائدہ نه کړل ځکه چې اخلاق خرابو الله دې مولا د اخلاق او د مطالعه او د خپل اخلاق او د تربيت
او د تزکیه خپل کولو توفیق را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.